مات کې په منبر ناس مولا خپل کیسه وکړه بهر د پیزارزه سره چا خپل کیسه وکړه زما په غوږ راغله هوا خپل کیسه وکړه زغلې پاتې نشوم جمع خپل کیسه وکړه مولا پکې د مستو مستو حرو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کچورو ذکر وکو هوا راته د کونډو مجبورو ذکر وکو جمعه پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکو خبرې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په ملا